insekten talapına mı salamını granuzdaki mın kopdi hilesi tol roh rımır da o desa jama mu parten. Pe tere video ki mu gau tasi rahlo au de shora pala mu dar sol. Vastal da ce shora ca gata lari au ca ahmiyat lari. De shora ya ham mashwari ka wullo khabara de Allah ta'ala luri pe Quran azimushan ki pa cada ul sara raghali da au pa cada bandi ye taqid kari da. Aya mu gau tasi daga mashwari ka wul pa khpal jwan ki bait wularu ka wul nalaru. Pa de tolo mauzoatu bandi pa tere video ki bahso so au da mu tol zdakra. نن غواړو په یوه نوې موضوع باندې خبرې وکړو که څه هم له تیرو موضوعاتو سره لږ ذره سر لري او لږ ذره سر خوري خو نن راځو او په دې اړه باندې بیا هم خبرې کوو چې د ګران هېواد د رښتینو خدمت کوونکو یاد هغه کسان چې په رښتیني ډول د زموږ هېواد لپاره خدمت کړی دی غواړو په دې اړه بحث وکړو تاسې دوه انځورونه هم ګورئ چې په دې دوه انځورونو کې دوه پیاوړې څیرې راغلي دي یو محمود طرزی او بل هم عبدالوکیل سیده عبدالوکیل ده سی دکتور ده نو دیده دو تیرو پاڑا تاسی پا ذهن که کمچه لره کنه لره ده دو تیره پا هم ننو پیشنو او سره لدی چی ده دو تیره پا پیشنو رازو پا نورو تیرو بندی هم خبری کهو چی ده هیواد رختینی خدمتکاران سوک دی تاسی با کلا هم دیتا سوچ کرده ای دیتا با فکر کرده ای چی ده پرمختک چی زموخ پا هیواد که ده ده پرمختک ده چال از تراوله نده آیا ده با خپل سر بندی ده سی پرمختک رامنستا سوائی ده که نه ده پرمختک ده یو چا ده لاستراولانو محصول ده غوارو پا ده حق لبندی پویسو گرانوز ده کون که وگوره ده یو هیواد پرمختک لپاره کار کول دسی یو عادی چن ندی چی مگو وایو دسی عادی کار ده یا دیر آسان کار ده ده هیواد پرمختک لپاره کار کول آسان ندی بلکه ده پرمختک چو کلونه پا برکی نیست یعنی دیر کم وقت نگواری بلکه چو کلونه پا برکی نیستی تور چو پا مادی او معنوی دول سره ده هیواد ودان چی او ده هیواد ده ودانولو لپاره کار وکلو ده ودانول یا ده پرمختک چی وست محالی مگو تاسی گورو دا د څو نسلونو یا د څو پښتو د هڅو پایله ده د داسې په اسانۍ سره لاسته نه ده راغلی بلکې څو پښتو یعنی څو نسلونو کار کړی ده کار کړی ده او بیا دغه څه لاسته راغلی دي چې موږ او تاسې یې اوس مهال ګورو دغه هېواد چې دی د لوی کور حیثیت لري او د دې لوی کور ټول غړي باید د هېواد د پرمختګ لپاره کار وکړي هغه وګړي که لوی یا هم کوچني یې ټول باید په ودانولو کې یې سهم ولري او سهم یې درلودلی ده رول یې درلودلی ده ونډه یې لرلې ده تر څو دغه ښایسته او با قوته هېواد د دې نه ستړي کېدونکو هڅو په پایله کې موږ ته لاسته راغلی تاسې وګورئ دغه ټول ښایسته هېواد یا پرمختللی هېواد چې له موږ سره دی دا د دوی د هڅو او د دوی د زیار باسلو او زیار کښلو نتیجه ده او دوی ټولو ونډه پکې اخیستې ده یعنی په دې هېواد کې چې هر څوک دی ټولو په خپل توانایي سره په خپل ځواک سره په د دې هېواد په پرمختیا کې ونډه اخیستې ده وګورئ د دې هېواد د هر یو غړي دنده دا ده چې تر خپلې وسې پورې د خپلې وسې تر بریده پورې د دې هېواد په سمسورتیا پراختیا کې کار وکړي او دوی په بېلابېلو برخو کې کار کړی ده مثلا د مثال په ډول ځینې راغلي دي خو او روزنه کې کار کړی ده ځینو کرنه کې ځینې علمي څېړنو کې سیاست کې اقتصاد کې فرهنګ کې او ښار جوړولو کې دوی په بېلابېلو برخو کې کار کړی ده نو دا کار ده دا خدمت ده چې اوس مهال موږ او تاسې داسې یو پرمختللی هېواد لرو په همدې ترتیب سره دغه د دوی د مثلا د دې خدمتونو یا د دې خدمت کوونکو یادول یا یې یاد زموږ لپاره څه ارزښت لري او دوی ولې باید یاد کړو دلته پوښتنه راپیدا کېږي که موږ دوی یاد کړو دغه خدمت کوونکي په یاد ولرو او په تاریخ کې یې راولو نو دلته د ارزښتمنو کارونو هغه څه چې دوی مختصر ته رسول دي د هغوی ستاینه به مو کړي یي په ارزښت به یې پوسوي یو او هغوی ته به وفادار او درناوی به یې ولرو که موږ دا کار ونه کړو موږ په تېرو لوستونو کې هم ویلي وو چې د تېرو کسانو یاد د شهیدانو یاد د خدمت کوونکو یاد د ژوندي ولس
نخه ده نو کچرته ژوندۍ ولسی نو باید د خپل خدمت کوونکو یاد ولري وس راځو په دې برخه کې هغه ستر ستر کسان چې د هیواد لپاره کارونه کړی دي ستر ستر کارونه یې سرته رسول دي هغه پیژنو خو تسبیات ولري سیاواز دا څو کسان نه دي بلکې ډیر زیات کسان دي چې زموږ په لوست کې هم دې څو د نوته څه شی ورکول سي ځای ورکول سي او موږ باید دوی وپیژنو په لومړي سر کې علامه محمود طرزي د پیژنې د چا پلار دی د ژورنالیزم پلار دی علامه محمود طرزي له مهمو شخصیتونو څخه دی په ژورنالیزم او مطبوعاتو کې کار کړی دی په بهرنیو اړیکو او ډیپلوماسۍ کې هم ونډه درلودلې ده د دې له مهمو کارونو څخه د بهرنیو چارو د وزارت رامنځته کول یا هم د بهرنیو چارو د چارو سرته رسول دي او همداسې د سراج الاخبار د جریدې رامنځته کول دي چې له مهمو کارونو څخه یې شمیرل کیږي غلام محیدین انیس دویم کس دی چې موږ یې غواړو دلته وپیژنو ده د مطبوعاتو په ډګر کې ډېر زیات مهم کارونه کړي دي له مهمو کارونو څخه یې د انیس ملی ورځپاڼې کار دی چې انیس ورځپاڼه یې رامنځته کړې ده خصوصا په پښتو مضمون کې به تاسې د انیس ورځپاڼې نوم ډېر زیات اورېدلی او یا به یې هم واورئ که تاسې همغه درسونه یې تعقیب کړئ بل راځي دریم کس څوم کس دریم کس مولوي عبدالغني راځي مولوي عبدالغني په قلب بلند مولوي صاحب باندې مشهور دی د خپل ډېر ژوند د شرعي علومو په تدریس کې کار کړی ده او د قلب بلند د مدرسې په جوړولو کې یې ډېر زیات پوهان روزلي دي او ټولنې ته یې وړاندې کړي دي یعنې د مدرسې په جوړولو کې ده کار کړی ده بل هم راځي څوم شخصیت څو څلورم شخصیت څو علي احمد خان پوپل علي احمد خان پوپل یو علم پالونکی شخصیت دی د ښوونې او روزنې د وزارت د مسؤلیت تر څنګ یې د هیواد په پرمختیا او سمسورتیا کې ډېر زیات بنسټیز کارونه کړي دي یعنی د هیواد لپاره د هیواد د پرمختګ او د هیواد د سمسورتیا لپاره کار کړی ده او پنځم شخصیت چې غواړو وپیژنو دا تاسې ټول پیژنئ چې د پنځو ستورو په کتار کې دی پوهاند عبدالحی حبیبي موږ یې نوم ډېر زیات اورېدلی ده د هیواد ستر شخصیت دی د څېړنې او تالیف ډېر زیات آثار لري او د علمي او فرهنګي خزاینو د ښوولو لپاره یې ډېر زیات زیار باسلی دی شپږم کس استاد عبدالرحیم نیازی دی چې له نوابغو څخه شمیرل کیږي او د علمي او ژورو وړاندوینو له امله یې د شوروي اتحاد په وړاندې زموږ شوروي اتحاد ډېر زیات یاد کړی دی په تیرو درسونو کې شوروي اتحاد په وړاندې شپه او ورځ علمي او فکري مبارزه کړې ده او د مبارزې لپاره یې چمتووالی نیولی دی او د اسلامي غورځنګ د رامنځته کېدو لپاره یې ډېرې زیاتې هڅې کړې دي چې د همدې هڅو په پایله کې له شوروي اتحاد سره په میړانه سره جهاد وکړ یعنې که د نیازي صاحب هغه هڅې او هم د شورویانو په برید او یرغل چې په افغانستان باندې و په دې برخه کې یې ډېر زیات رول لري او ډېر زیات کار یې کړی دی او راځو په اووم شخصیت باندې خبرې کوو چې زموږ او د تاسې اووم شخصیت څوک دی دکتور عبدالوکیل دی چې په لومړۍ برخه کې هم ما دې ته شخصیت نوم واخیستل له مشهورو استادانو څخه دی او د کرنې په پراختیا کې ډیر زیات کار کړی دی کرنه زراعت مالداری په برخه کې او د کابل پوهنتون د کرنې پوهنځي رئیس هم و او استاد هم و او د کرنې وزیر په توګه یې هم کار کړی دی په همدې ترتیب سره عبدالوکیل په د علمي او عملي بنسټیز کارونه هم سرته رسولي دي او په ټولو سختو شرایطو کې د خپل ملت تر څنګه ولاړ کس دی یعنې له خپل ملت نه اخوا سوی نه ده تل له خپل ملت سره ولاړ و او تل یې کار ورسره کړی دی او د ژوند ټول
برخه یې د خپل هیواد لپاره کار کړی دی ان تر ناروغۍ بریده پورې. که دی ناروغه سوی هم دی نو د خپل هیواد لپاره کار کړی دی. د ده یو له مهمو کارونو څخه دا و چې د غلو، دانو او سبو تخمونه او نیالګي به یې افغانستان ته یا هم د هیواد ته راوړه او دا به یې رواجول دی چا د بزګرانو ترمنځ. سی اوس مهال هغه څه میوې چې ګورو مثلا مڼې دي، زردالو دي، الوچې دي، د همدې عبدالوکیل دی همغه کارونو او د همغو هڅو پایله ده چې موږ یې تکرار میږم چې اوس یې موږ او تاسې لرو. نو ګرانو زده کوونکو تاسې وګورئ، په لومړي سر کې هم ما تاسې ته وویل چې د دې ټولو خدمتګارانو یادونه ډېره اسانه نه ده او موږ او تاسې په خپل کتاب کې له دې نه نور داسې کسان لرو، داسې اشخاص لرو چې نومونه یې یاد شوي دي. د مثال په ډول که تاسې د کتاب پی ډي اف د ویډیو له ډسکرپشن څخه واخلئ او یا هم کتاب ولرئ، تاسې وګورئ په 28مه پاڼه کې دلته نومونه ډېر زیات راغلي دي. د مثال په ډول یو څو دانې یې اخلم: عبدالهادي داوي، دکتور عبدالحکیم زیایی، شهید انجینیر حبیب الرحمن، مولانا شاه محمود رشاد او په همدې ترتیب سره لسګونه نور خدمتګاران دي چې د هیواد په پرمختګ کې یې ډېر زیات کارونه کړي دي او ډېر زیات پرمختیایي هڅې یې سرته رسول. د دې ټولو یادونه زموږ د کتاب له وسې نه جګه خبره ده. نو د همدې لپاره موږ او تاسې یوازې راغلو او په اوو دانو شخصیتونو باندې مو خبرې وکړې چې موږ او تاسې نه باید د دوی خدمتونه هېر کړو او نه باید سي دغه کار له پامه وغورځوو، ځکه چې د یوه هېواد او د یوه ژوندي ملت نښه د تېرو یادونه دي او د هغوی په کړنو باندې عمل کول دي. او بل دا چې موږ او تاسې مسلمانان یو او اسلام مسلمانانو ته سپارښتنه کوي چې هر هغه څوک چې تاسې سره نیکي کوي تاسې باید ورڅخه مننه وکړئ. په دې باندې اسلام هم موږ ته امر کړی دی چې موږ باید د هغوی په وړاندې مننه وکړو او د هغوی یاد هیر نه کړو. نو په ټوله کې که راسو موږ او تاسې خپل لوست راټول کړو، موږ وایو چې نن زموږ او د تاسې لوست دی د ګران هېواد د رښتینو خدمتکارانو یا خدمت کوونکو یاد و چې موږ او تاسې وویل دغه هېواد د لوی کور حیثیت لري او د دې کور ودانول د څو کلونو یا څه لږ وخت کار نه دی، بلکې موږ او تاسې باید ډېره هڅه وکړو تر څو داسې یو هېواد لاسته راسي، یعنې د څو نسلونو کار دی چې داسې یو هېواد لاسته راغلی دی. او د دې لپاره چې دغه هېواد همداسې پاتې سي موږ او تاسې باید د دې پیاوړو اشخاصو په څیر باندې کار وکړو، زحمت وباسو، زیار وباسو، هڅو ته دوام ورکړو تر څو دغه هېواد به همداسې ښکلی او ښایسته پاتې سي. د دې لپاره چې درس ښه زده کړئ نو تاسې به حتما د کتاب پی ډي اف د ویډیو له ډسکرپشن څخه اخیستی وي، دغه لوست یو ځلې ولولئ، چیرته پوښتنه پیدا کیږي راسره کومنټ یې کړئ تر څو زه درته ځواب درکړم. خو د تاسې کورنۍ دنده به دا یې یو خو هغه ارزونې کې چې څلور پنځه پوښتنې راغلي دي هغه به ځواب کړئ، او بل دلته په 28مه او 33مه پاڼه کې ډېر زیات خدمت کوونکو نومونه راغلي دي، لکه څنګه چې ما تاسې ته ځینې نومونه واخیسته. د هر یوه په اړه چې مو معلومات لاسته راوړو او معلومات مو پیدا کړ، یو دوه وټاکئ او د هغه په اړه څېړنه وکړئ، او هغه ستر کارونه چې ما دلته د دوی درته یادونه وکړه همداسې د دوی د سترو کارونو یادونه راته وکړئ، او هغه راته کومنټ کړئ تر څو دغه ویډیو لا هم درته ګټه ورسي. تر بیا چې راځم تاسو ته ښایسته لوست ورورګلوۍ په عنوان باندې وړاندې کوم. تاسو په پاک څښتن ته لاس سپارم. الله مومن.